أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. صدق الله العظيم. په دې مخکې آیاتونو مبارکو کې د متقیانو څو صفات ذکر شو. الله پاک فرمایل دا متقیان ها خلق دي چې دوی خرج کوي په فراخۍ او په تنګۍ دواړو کې. کله چې دوی ته غصه راشي او د غصې ښکاره کولو ذهن وي نو بیا برداشت کوي، غصه څکي، او که په دې باندې څوک ظلم وکړي، څوک ورسره زیاتی وکړي، نو دوی معاف کوي. او دې داسې خلک دي، داسې صفت دی چې دی احسان کوونکي دي او الله پاک دا احسان کوونکي خوښوي. اوس دلته مخکې د دې یو بل صفت دا ذکر کیږي، والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا الله. په دې کې دا صفت هم دی چې کله د دین لویه ګناه وشي یا وړه ګناه وشي نو دی الله ځان ته یاد کړي او د الله نه بخښنه وغواړي، په الله باندې ځان معاف کوي. داسې نه چې د ګناه د پاسه ګناه کوي او پروايي نه. انسان دا خو عاجزه دی، خامخا د دننه به څه ناڅه ګناه کېږي، خطا به کېږي. لکه حدیث پاک هم راځي، وایي دا بني آدم چې څونه دي دا ټول خطاکار دي، خو په دې ټولو خطاکارو کې ښه خطاکار او بهتر خطاکار ګناهګار هغه دی چې هغه بیا توبه قبول کیږي، توبه وباسي. ګناه خو به کیږي، خو چې څه ټایم ګناه وشوه نو هغې له بیا وخت ورکول نه دي پکار، فوراً توبه ویستل پکار دي. نو دا الله رب العزت د دغه متقینو یو لوی صفت ذکر کوي، فرمایي والذین اذا فعلوا فاحشة او هغه کسان اذا فعلوا هر کلا چې دی وکي فاحشة یو فاحش گناه یو لوی گناه گناه کبیره او ظلموا انفسهم یا دی ظلم کی په خپل ځانونو باندې په خپل ځان ظلم کی په وړې گناه سره په گناه صغیره سره لوی گناه کی یا وړ گناه کی داسې گناه کی چې داغې ضرر عام وي او یو داسې ګناه وي چې د خپل ځان لپاره سړی ګناهګار شي خو بل څوک ته نه محفوظ وي. نو فرمایي والذین اذا فعلوا فاحشة او هغه کسان چې هر کله چې وکړي دی فاحشة یو لویه ګناه او ظلموا انفسهم یا ظلم کی په خپل ځانونو باندې ذکروا الله نو یاد کی الله، الله ورته را یاد شي چې هو مان خدا الله نا فرمانی وشو، گلارا نو شو، خطارا نو شو. فاستغفروا لذنوبهم نو بخن او غواړي د الله پاک نه لذنوبهم د گناهونو خپلو. ومن یغفر الذنوب الا الله او سوک دے چې بخشش وکي بخنو کی د گناهونو
إلا الله بغير د الله نه د الله نه بغیر به بل څوک داسې چې ستا لوی واړه ګناهونه معاف کړي. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. ولم يصروا او دی اصرار نه کوي دی مداومت نه کوي همیشه والی نه کوي على ما په هغه څه باندې فعلوا چې دی کړي وي. ګناه خو یو کا خو په دل ګناه باندې دی همیشه والی نه کوي. بس یو ځل ته نه په خطا سره وشو ګناه هغې د الله نه معافي وغوښته ځان یې په الله بیا معاف کړ خو داسې نه کوي چې د ګناه د پاسه ګناه کوي. وهم یعلمون او په دې حال کې چې دی پوهیږي دی پوهیږي چې دا مداومت کول په ګناه باندې څومره لوی جرم دی. انسان کله کله ډېره لویه ګناه وکړي خو بیا راشي د الله رب العزت نه بخښنه وغواړي الله یې معاف کړي. او کله یو انسان وړه ګناه کوي ګناه یې صغیره کوي معمولی ګناه کوي خو دا معمولی ګناه د ته ګناه نه ښکاري دی مونه بس خیر دی خلکو څونه لوی لوی ظلمونه وکړ لوی لوی ګناهونه وکړ نو که ما دا معمولي غوندې ګناه وکړ نو څه چل وشو دا کله بیا توبه هم نه وباسي نو دا ګناه د پاسه بله ګناه د ګناه د پاسه بله ګناه اګر که ده ته دا ګناه څه ښکاري نه وړه ګناه ده. خو فقها لیکي چې په دغه ګناه یې صغیره باندې همیشه والی دا چې کوم دی نو څه شی شي دا ګناه یې کبیره جوړه شي دا سړی رسۍ چرته ګناه یې کبیره ته. او ګناه یې کبیره چې کله انسان همیشه کوي او د هغې نه توبه نه وباسي او لګیا وي په ګناه کې نو د ده خطره د کفر ده چې دی به کفر ته ورسي. نو الله پاک لوی صفت د متقینو دا ذکر کو چې متقین هغه خلق دي چې دی نه ګناه وشي د الله نه یریدونکي خلق دي چې څنګه ګناه ته وشي مخه سره په الله باندې ځان معاف کړي. اولئک جزاؤهم دا کسان دي جزاؤهم چې بدلی د دی مغفرت مغفرت دی بخشش دی مر ربهم د طرف د رب د دی نه. و جنات او جنتون دی تجری چې بهیږي با من تحت هل انهار لاندې د بالا خانو د دغه جنتونو نه الانهار قسمه قسم نهرونه خالدین فیها همیشه تن بوی دی فیها په دغه جنتونو کې و نعم اجر العاملین او ډیر ښایسته دی اجر د عمل کوونکو څومره ښایسته اجر دی. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قد خلت يقينا كثير شويدي من قبلكم مخكستاسنا سنن دير طريقي دير طريقي بيان شروع دا جنگ احد تاسو مخي بيان وارد چه بدي جنگ احد كي مسلمانانو ته ډېر سخت تکلیف ورسېد شهادتونه هم ډېر ورسېد. حضور پاک صلی الله علیه وسلم په خپل پدې کې ډېر زیات تکلیف شو. د نبی علیه الصلاۃ والسلام غاښونه مبارک شهید شو مخ مبارک یې کم دی نو دا زخمی شو وینې په وینې ته نه بهېدې ډېر مشکلات او ډېر تکلیفونه ورسېده. مسلمانان چې دومره لوی په فرشانه کې راګیر شو الله رب العزت ته تسلی ورکړي تسلی تخیر نو فرمایي قد خلت من قبلكم یقینا چې تیر شوي دي من قبلكم مخکې ستاسو نه سنن ډېرې طریقې د حق او د باطل د معرکې حق او باطل د پخوانه په مقابله دی په جنگ دی. نو د دې حق او د باطل مقابله چې کړی کی
پدی کې حق پرستو دا خامخا څه نه څه ضرر تکلیف مشکل دا خو خامخا رسنو. تاسو وګورئ د خپل ځان نه مخکې خلکو ته مو وګورئ هغې ته څنګه تکلیفونه رسېدلي. فسيروا في الارض بس زي اوگر زي تاسو في الارض بس مگه كيف انظروا بس اوگوري كيف كان عاقبة المكذبين سنگ شو آخر انجام المكذبين دا مكذبينو دا مكذبين چه کلا دا حق پا مقابل كراغم دا حق مقابل كولا نو اللہ فرمائی دا دي انجام لك اوگوري اوگوري چ الله رب عزت دی څنګه هلاک کړ او څنګه تباہ و برباد وګرځول. هذا بیان للناس دا خو بیان دی د پاره د خلکو د قرآن. هذا د قرآن بیان للناس بیان دی دلیل دی للناس د پاره د خلکو. وهدن او هدایت دی وموعظه او نصیحت دی للمتقين ده متقیان ده پارا. ده قرآن پاک تاسو ته واعظ کئ نصیحت کئ خودن در ته کئ چې خیر دې تاسو ته تکلیف ورسېده. نن تاسو ته شهادتونه ورسېدل مشکل کې تاسو راګیر شوئ پروا نه سره. آئنده ده پارا تاسو سیستم کوي وګوره په جنگ کې آئنده ده پارا سیستم کوي په جنگ کې او څه شی وکړي تیاری شروع کړي. فرمایي ولا تهنوا ولا تحزنوا او تاسو سیستم کوي ولا تحزنوا او غمجن کېږئ ما خپه کېږئ ما سیستم کوي په جنگ کې. کرم چې تاسو ته د جهاد اعلان وشي نو خپه بادرې سره میدان ته وځئ. ولا تحزنوا او خپه کېږئ ما غمجن کېږئ ما په دغه موجوده تکلیف باندې. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین او دا تاسو به غالب یئ ان کنتم مؤمنین که چرته تاسو مؤمنان که چرته تاسو مؤمنان یئ نو بیا د الله په ذات باندې اعتماد لرئ یقین لرئ چې غلبه به ستاسو وي فتحه به ستاسو وي کامیابي به ستاسو وي. تاسو باندې څوک غالب نشي راتلی د الله مدد به درسره وي. او چې کله تاسو کلک مؤمنان یئ صحیح مؤمنان یئ او همدغه رنګه چې کوم دی نو تاسو متبع د سنت یئ د پیغمبر په سنتو کې د پیغمبر په فرمان کې د تاسو نه سستی ونه شي کمزوري ونه شي نو غالب به هم تاسو وي. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې تشکیلو شو د صحابه کرام یو قلعه محاصره کړه او ډېر وخت په تیر کړ خو فتحه کېده نه. سو اته زرا کسان صحابه کرام داته راتو شو او حضرت عمر سره ته خط ولیکلو چې موږ محاصره کړې ده دا قلعه مو فتح کیږي نه. سو حضرت عمر سره به ته جواب ورکړ چې تاسو په خپل ځان باندې لږ سوچ وکړئ. تاسو نه بچرته د پیغمبر یو سنت کوتاهي شوي سنت باندې نه پاتې ګورئ د سنت اهتمام وکړئ. دا ورته نه وي چې نور فوج به در ولېږم دا به وکړم دا به وکړم دا به وکړم. امیر نن تپوس کوي طریقه راته وښایه. دی ورته طریقه دا ده چې تاسو په خپل ځان سوچ وکړئ تاسو نه چرته د پیغمبر جو سنت کې کوتاهي شوي وي سوچ وکړه وکړو کاو یاره موږ نه په یو کمزوري شته جو سنت عمل نه پاتې شوی دی چې هغه څه شی دی مسواک کول دي مسواک رانه هېر شوی دی. ټول ته امر وکړو چې مسواکونه روانې مسواک شروع کړي. مسواکونه شروع کړل الله رب عزت ورته فتح ورکړه. نو الله پاک فرمایي ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان تاسو به غالب یئ ان کنتم مؤمنین او که چېرته تاسو مؤمنان یئ په تاسو کې اتباع د سنت وي.
والذين وهاك سان اذا فعلوا فاحشه هر كلا چوك يوم لو يغنا او ظلموا انفسهم يا ظلموا كي بخلوا زانون بهند ذكر الله رياتي الله پاك فاستغفروا لذنوبهم بس بخنوا والي دفار دبناهم وخلوا ومن يغفر الذنوب الا الله او سوق دي بخنوا كي دبناهم الا الله بغير الله لا ولم يسروا او دي ہمیشہ والے نکی علامہ فہغ سباندی فعلو چلی کڑیوی پدی گناہ باندی دی ہمیشہ والے نکی وهم یعلمون وهم او دی یعلمون خپوئی گی چدا مدا غمت پا گناہ باندی دا دیر ناکار سیز دی اولائک جزاؤهم هم دا کساندی جزاؤهم چیوی و بدلی دی مغفرتن مغفرت بخشش من ربهم ده طرف درب ددین و جناتن او جنتن ووی تجری چی بهی گی با من تحتها لانده ده بالا خانو ده جنتننا الانهار قسما قسم نهرون خالدین فیها همیشتن بوی پده جنتن کی و نعم اجر العاملین او سخیست ده اجر ده عمل کون کون قد خالت یقینا چتیر شوی دی من قبلکم مخکستا سنا سنن دیر طریقے دا حلاکت دا مکذبین دیر طریقے دا فتح او دا غلبی دا مومنان دیر مثالو نستا سو مخیط پرات دی فسیرو فی الارض بزی اگرزی پدمکا کی فانظرو بسو گوری کی فکان عاقبت المکذبین سنگ شو آخری انجام د مکذبینو هذا بیان للناس دا قرآن بیان دے د پار د خلقو و هدن او هدایت دے و موعظتن او یو نصیحت دے للمتقین د پار د متقیانو ولا تهنو او تاسو سستی مکوی ولا تحزنو او غمجن کی گئی ما وانتم الاعلون هم دا تاسو بغالبی كنتم مؤمنين كشرت ايتا مؤمنا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل الدعاء ربنا اغفر لي ولوالدي سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله